زما نام نادیه قریشی دی اور زه چې دا کلایمیټ اکټیویسټ یم سوشل ورکر یم اور زه چې دا NYCC سره کنیکټ یم ایز ا پریزیډنټ اف د KPK ما زموږ چې مین مقصد دی هغه کلایمیټ چینج د کار کوونکو دا سوره سالټ ویسټیج دا هغه موږ څه دا ریسایکل کوو اور هغه چې د مارکیټ باندې آنلاین آفلاین سیل کوو. زه غواړم چې سوره فیمیلز دي سپیشلی چې موږ کور والا زنانه دي هغه مخکې راشي هغه موږ سره ټریننګ وکړي او موږ هغه موټیویټ کوو هغه ته اویرنس سیشنز ورکړو چې هغه علم کې اضافه وشي چې دا کوم چې سالټ ویسټیج دی د شونه چې موږ بار گزار کو هغه مو دپاره څومره نقصان دی مو ماحول دپاره څومره نقصان دی موږ ماشومانو دپاره او بزرګانو دپاره څومره نقصان کوي ځکه چې موږ دا بهر پر سړکونو گزار کو یا نهر کې گزار کو هغه نه ډفرنٹ دا ډېرې مختلف قسم کې بیماریانې جوړیږي اور هغه د وجې نه موږ هسپتالونو ته لاړ شو. نو موږ ته پکار دي چې موږ د سالټ ویسټیج ته پراپر ریسایکل اپ سایکل کو دوباره هغه ته لاس ورکو چې دا ډفرنٹ تاسو نه هغه نه پروډکټس جوړول شي دا الوه کېږي چې لکه موږ کې اویرنس راشي چې موږ د خپل سٹارټ والو کور نه چې موږ کوشش وکړو دا سیزونه گزار نه کو بهر او دا ریسایکل کو اپ سایکل دوباره استعمال کې راولو نو ډېر سیزونه چې دي مسلې مو ولا حل کېدل شي. د اوسه پورې چې دا زما چې دا 50 نه زیات کسان ټرین کړو اور هغه زنانه چې دا هغه ډفرنٹ پروډکټس جوړی لګوي هغه سیل کوي هغه ته اورډرز ملاویږي سپیشلی چې د ودونو کې چې د مهندي رسمونه وي د ډولکی رسمونه وي نو هغه چې د هغه نه سیزونه جوړی او څه ګفت والا اورډرونه ورته راځي پیپر باسکټ چې موږ جوړ کو نیوز پیپر نه اور کاغذونو نه چې کوم گزارو هغه نه چې باسکټونه جوړ کو هغه ورته ډفرنٹ ګفټونه ورته ورکوي یو بل ته د سره مینا یو بل سره زیاتیږي اور هغه چې دا استعمال کې دوباره راځي اور دا یو اقدام د یو قدم مو مخکې تیرو لګوي چې مو ماحول خپل صفا سوتره وساتو. اوسه پورې چې دا زما 2.5 کاله وشو زه په دې کلایمیټ چینج د کار کوم اوسه پورې چې دا ما چې دا 50 نه زیاتې ښځې ټرین کړې او هغه ماشاءالله سه خپل پیجونه په سوشل میډیا باندې جوړ کړو په سوشل میډیا په پلیټ فارم باندې هغه سیل آنلاین او آفلاین دواړو په هغه سیل کوي لګي دي هغه سره چې دا هغه لګي دي موټیویټ شي یو خو انفلیشن اند مهنګائی دوره زیاته د پورا ملک هغه فاینانشل انډیپندنٹ شي هغه خپل فیملی سپورټ کول شي نو دا چې دا ډیر ښه رول دی او هغه ډیر زیات خوشاله دي په دې زما مستقبل پلانینګ دا دی چې زه غواړم چې نور خلک زه موټیویټ کوم هغه ته اویرنس ورکوم چې څنګه موږ خپل کلایمیټ چینج د خپل کردار ادا کول شو اور حکومت نه ما دا اپیل دي چې موږ ته یو ټریننګ سنټر راکړي موږ ته یو ځای راکړي چېرته چې موږ ماشومان زنانه ټول ډډه زړه چې دا ټرین کوو هغو ته سیشنز ورکوو هغو ته ټریننګ ورکوو ایجوکیشنز ورکوو فری سیشنز ورکوو ډیمو کلاسز ورکوو چې هغه خپل کردار پاکستان کې ادا کړي.